بسم الله الرحمن الرحیم گرانو وطنوالو او زما د بردان ډېرو خوږو وروڼو د پښتونخوا د خوږو وروڼو د دغه پاکستان زما خوږو وروڼو خویندو زه په امریکا کې یم د ملک نه بهر یم او روزانه رسه دغه اپډیټس وي روزانه خبرېږم چې زموږ په وطن کې هم کرونا وایرس ډېر وانې شروع کړی دی ډېر خلک د هغې سره متاثره شوي دی او حکومت نے لگا ادا سوچ کے چھ سوک نمگڑے لاک ڈاؤن کے زیون بند ہوئی خلق دکور نہ رو نوتی سی اور وزیر اعظم صاحب امبیلی دی جتا سے پخپلا باندھے پخپلا دان لاک ڈاؤن کے اور دکور نہ مروز ہے دغه خبر نہ ډیر تیز تیز چلے گی پسند کے موشو پختونخوا کے موشو اور زیب زیب نور ہوم کیے گی خلق سر بالکل دغه فکر سچ دا مرض دکور نشی او خلق به دغه فکر هم لري چې بهر لو نزی او احتیاطي تدابیر او ماخلی چې کم د دې لپاره ضروری دي.